باتي باري وان زت هاش غورب زت هاش كلا دوي سري وازن بريك دب كيشا كمان نان خود التانشتا كوز در سرار وقتي ما هو هاشو جلي زوا بركة جلي ما بواها كاكا كزي هي زاندي وانا كراس كرا دالا نتي لمومنش جدا كي دلائي لكا جدا هام سازمان سره وزا شوائي دائي لا نتي اس كرا اسکرا ها قماندانا قماندانا زیم باران څه خبره ده گیدړه استا هغه ممیش اسکر چه دی هغه از ما څنګه کې دی ادا ته خارج است اسکرا او ما سر دې په یو بل مین شوی دی دا ما نن بعد نو بل جایزه لا سره وړي ته خو په هیګه قماندانا چې د دې ما نن سزا مرګ ده کارا دا ما هیر کړی ول تاسو خپل مینې څخه ډارې گئی دا واده کاولو د کورانه ایله راما څخه کاولو ډارې گئی کورانه ایله مان دا وړ خو ساتي کار دی په کورانه یو کې ولا کاول ساتي کار دی په مینې کې ژوند نشي کاولای ځکه چې هغه یو انسان یې احساس دی دا سیمه وای قماندانه موږ دیو دیموکراتیک سازمان غړی یو د دې دواړو لپاره موږ محکمه جوړه کړې محکمه و پریکړه کوي پریکړه دې څه دا ډاکټره پریکړه معلومه ده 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 ډول پاکی مینه نتیجه مارګ دی مارګ دوی لپاره ډیره کم سزا ده و دې وجل شي سارتیریا زه د دې دواړو په وجل راځي یم سارتیریا دا د محکمې پریکړه ده قماندان ته به په خپل اسکار بیرغ وغوړوې زه به په خپلې بارې وان سارتیری قیلون وغوړوم خدایا هر څه چې وایې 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 زه پښیمانه نه یم مینه مې ورسره درلوده او وختل مې سره واده وکما اوس هم ور سره مینه لرم ما خوشی کوي لعنت یانو که غیرت لري ما خوشی کوي چلې د زور مخې لعنت دي ته سر ډول سړای یې بے شرفانو ما ته نه کوي ما ته بر زور ول بس نه کوي بس نور زه یې خوشی کوي ما ته بر زور ول بس دي بس دي نور ته لعنت کارتا وګوره دوی مې نه اندي د دواله په کوم ځای کې په کومه دره کې په یو بل باندې مېن شول هي قم اقلا خوشي مې کوي هغه پاره ما پرې دی د غره کې داړه زما خبره واوره هغه یې سره زیاتای مکابا او هغه جلې شه هغه سره مینه لري هغه یې با تاسو نخبلې دې دا وې څخه په بشپړه توګه خلاص کړی ستاسو هغه زړونه چې په هغه کې د مینې سرچینه په بشپړه توګه وچا شوه وسوځي مستاسه په سربا خاوري واړوي دی غرونو مستاسه ټول او جانا وینا واژلې ده تاسو غندې زړه زمينه ته خبي برخه پاتې ډېر خو ادبيات کاروي قومندانه خو دا ټوله پلاټي دي مینا وجدان هم
په دې غرونو کې یوازې وسله پیژني. دوی به سبا ووژل شي. د مامېشه نه تښتېدلو په لامل پوه شو. کم عقله مامېشه، د هغه کم عقل کار ته وګورئ. په دې لعنتي غرونو کې څوک مینه کوي کم عقل هلکه؟ د مینې پیدا کولو لپاره موږ دلته یو. دا چه مینه؟ محبت، شفقت دلته نشته. د همدې لپاره زموږ په لاسو کې وسله ده. دلته یو. کاشکې چې بیا له سره دې غرونو کې د مینې هوا پیدا شي او دا وینه تویول ودرېږي. جلیله، هغه مینان باید وژغورو. امر مو بزه کېږي قمندان صاحب. ودرېږي هلکانو، وخت کشی سر کوی. زیدنه نشی دا تاسو د نوی ژوندونه د ژوند د رسیدو لپاره نوای کور دی. سبا ته به تاسې لعنتیان ووژل شئ. وژل ها مزکه او مباران سرتیریا. خو زه انصاف دارم، تاسې له نن شپې نه خوند واخلئ. راځه. ته مې همدې مرګ خولې ته ورکړې. خیر دی، زه تا سره یو ځای وژل ته تیاره یم ګرانه. وشو سر تیریا. وشو باران قمندانه. راکه په دې څه کوې؟ اړین دی. داسې ولې وکړل؟ ها ولې وکړل؟ د یوې فرصت لټونکې جلۍ لپاره څه خپل ځان د مرګ خولې کې ورکوي؟ کومه مور خپل ځای د مرګ خولې کې ورکوي؟ هغوی زما زوی وژني قمندانا؟ ها وژني؟ مه ژاړه ترور جانې، سردار قمندان صاحب مامېش او هغه جلۍ دواړه ژغوري. ډاډه اوسه انشاءالله. ته خپل کور ته لاړه شه، دعا وکړه، د خیر خبر ته په تمه اوسه. افسره دودو ترور به کور ته رسوي. امره په ځای کېږي قمندان صاحب. ورزه راځی خوري. لکه چې له هیرې وتلی. خدا څه شی دی؟ وی خوری وی لکه چې هغه بیچاره خور می مړ کیږي، یعنی خور می مړ کیږي. صبر وکړی، صبر وکړی. څه شوي دودو خورې؟ هغه شیار نه دی، هغه وړه جلۍ، هغه یتیمه جلۍ. وهی وهی لورې کونه کارتالې اولس شیار، هغه وړه جلۍ وهلې ده. دا سړی پوه نه شو. جلۍ ترې واخله کارتالې اولس. یو ځلې بیا وایم، هغه جلۍ واخله او دلته راوله. دا شخصي اظهارات ته غوښتل ډاکټره. راکه چې وی ګورم د عسکرو قمندان مې ونه وژه. دا له ما نه تېروتنه وشوه. خو په نږدې وخت کې به یو خسر تېرې شم. دا چې د سازمان غوښتنه مې پوره نه کړه په دې پښېمانه یم. له دې وروسته به داسې کار ونه کړم چې په هغه سره د سازمان له اصولو څخه سرغړونه وشي. کله ما څخه سرغړونه وشوه نو هر ډول سزا لیدلو ته تیار یم. زما مور او پلار عسکرو وژلې دي. لی یوې خور څخه پرته بل څوک نه لرم. زما موخه له عسکرو څخه د خپلې مور غچ اخیستل دي. ولیکه
د غچ اخیستلو لپاره د دې دعوا لپاره کارتیا پیدا شوه. له خپلې خور څخه هم تیریږمه. ولېږه ګوره لیلا، ته باید خپلو شخصي ازاراتو کې دا خبرې ومنې. په خپلې کړنلارې باید پوه شي، هغه باید عملي کړي. دا باید ومنې چې بیا هغه ډول ژوند نشي کولی. دا سازمان ته ارزښت لري. ولېږه اسمین زما خور ده، زه له خپلې خور څخه نشمه تیرېدلی. لیلا سرتیری که اړتیا وي او سرتیری له خپلې دعوا لپاره له هر څه نه تیرېدلی شي. له خپلې خور سره ډېره مینه لرې؟ آفرین دویمې جاسوسې. لیلا د سازمان ارزښتونه د هر څه نه مخکې دي. سرتیری مور پلار خور مینه خاوند او اولاد نه لرې، یوازې دعوا لرې. پوه شوې؟ ولېږه سازمان د زوی په لیدو مې بندیز ولګوي نشم زغملی. سمه ده، نو ته به څه وکړې؟ که هغوی له ما نه خپل زوی مې جلا کړ نو له سازمان سره مې اړیکې پرې کوم. ولېږه زرګه، ولېږه د سازمان لپاره له دین څخه له ناموس څخه له ننګ څخه هر څه ته چې اړتیاوې تیرېږم. ولېږه په دې ډول فکر کولو سره دا دعوا بریا نشي موندلی. لیلا ما ته وګوره، دا دولت موږ ته د منلو وړ نه دی. پوه شوې؟ ولېږه دا ستا لپاره دی لیلا، دا هم ستا پیژند کارت دی. ډاکټره خپل شخصي اظهارات یې درکړل؟ هو لیلا، په پای کې خپل شخصي اظهارات ولیکل. بارانه لیلا، ته دا جامې واغونده. ډاکټره راځه نوژده. دا غرونه ولې څه نه وایي قومندان صاحب؟ ولې د ظالم د ظلمونو په اړه څه نه وایي او موږ ته خبر نه راکوي قومندان صاحب؟ اه جلیله، غرونه په خپل غا کې څومره ډېرې چغې وهي، خو هغه چغې هغه څوک اوري چې ورپسې ګرځي. یا د سلیمان غوندې باید د غرونو په ژبه پوه شو، یا هم د الماس لټونکو غوندې غرونه په خپلو لاسو وسپړو او خپل کار ته دوام ورکړو. آزاده کوم عینونه تیار وي راوړه. سمه ده باران قومندانه. بارانا سازمان نور کسان را لیگلی ها؟ اوس به دست کرو بیخواب و نیاد باباسو. رازی تیار دی باران قماندانا. دکترا تو خواب پوهیگی چی تو وکلی؟ اتان دیکھ نمکو باران قماندانا، چاڑ از ما پلاس که ده دا چه خوی چرتا وشنم چرتا خاکرم پا دیکھ پوهیگم. دیکھوا تا ما بس راشی حالا کانو دازه تو زما تکړه نرسانې. دوی چیرته لاړل بارانه؟ هغوی د عسکرو او د ټنګونو پر ضد ماینونه ښخه بیا وو. عسکرو ته ښه راغلاست او ښکلې ډالۍ تیاروي. ښه سمه ده، بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شئ. The assurance of your health. ننګرهار سیزن وطني شات د هیواد په کچا پیژندل شي بشات د نړیوال سرټیفیکیټ په درلودلو سره بیاړي چې خپل هیوادوالو ته 100% خالص او طبي شات په بیلابیلو پکیجونو کې وړاندې کړي. تاسو کولای شئ ننګرهار او سیزن شات د هیواد له سترو پرورنځیو څخه ترلاسه کړئ. که غواړئ همیشه صحتمند اوسئ له ننګرهار او سیزن شاتو څخه ګټه واخلئ. وای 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 مرجو مزه.
چی زن وطنی شد زوی زما دوا پیدا شو آدم و درگه چونه ولیگی دی اخستلو پر محال ده ننگرهار او سیزن نوم او نخی تا پام وکړی گرانو هیواد پالو که پنسناستی اخته ناروخ کی تبا پا غایته موادو کی بینه مکرری کانگی دو مرد شیدو درو دلو دو ورتیا نشتواله او در لسونو او پا خوش اخواله ولی دلشی ناروغ دیر زر روختیایی مرکسته ولیگ دوی در صود ناورا پایلو چخه مخنیوه بشی ده نسناستی ده مخنیوی لپاره لاندی تکی پا پام کی ونیسی تل ده نل، لاسی بمبی او سرتړلو سرچینو لکه چا، چینه او کاری چخه اوبه وچکی ده سکلو ناپاکا و غیر صحی اوبه ده شولو او کلورین پا اضافه کولو سره پاکی او صحی کړی ترکاری او میوی تر خوړلو د مخه خی پریمینځی او د کلورین یا پټاس په محلول کې یې کیږدئ لاسونه مو د خوړو تر خوړلو او تیارولو د مخه او کنارات ته تر تللو وروسته په اوبو او صابون پریمینځئ د تسل زرمتی د پردو شرکت لنو ترهو او پزلو پوری رنگونو سر د نړۍ په کچه پیژندل شوو کمپانیو څخه تر ټولو نوی او ستاسو په خوخه پردې عرضه کوي لوکس دوشکې له عالی کیفیت سره پزلو پوری او مختلفو رنگونو کې عربي مجلس پزلو پوری ډیزاینونو او ښایسته رنگونو کې او همدارنګه تر ټولو نوی موډل سرتختې له نوی ډیزاینونو سره چې د لیسې مریم نه د کارتیناو دریم سړک تسل ټاور ته انتقال کړی ستاسو په خدمت کې دی خکلا او لوړ کیفیت سره یو ځای ځوانان مو ډېر پکې برباد شول مسافرۍ ته چې پردي وطن ته ځینه د څلور شپو کې وهلې مو ډېر راک او امالته مې ډېر ژړام راغی د مسافرۍ ته د څه ګټه وکوله د سترګو نه اوښکې تویې شوې زما په لاسونو باندې دومره وخت به دې سفر کې تېر شو څو ځلې بندې شوې ورپسې دغه مېرمنې دې رجیه کړله اغا اولادی او بو ویوڑا لمړی زل چې مور ولی دلی وستا لاس مور کې تی بخیت خو کې دم خګ می ورک دے مور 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 بخشش ترا تا وکړو مسافری دا مرګ او جون پکې راځي نه سجیک سوم دې زینو نه می اور مړک او بلتا چې می جڑا مسافری دا رباط شنبه د شپې و او دیرش دقیقې لینا وای زبا پکلی کی وای تل بتا سر وای لیلا تیار شوی تیار ما او ز سازمان غړی شوی پر اختیار سره و سر تیر شوی خصوصی نوم دی زیلاند دی زیلاند چې په معنا ده ستا چې غیب په دی غرونو کې آرام شي لیلا هغه هم په خپل غاچ اخیستلو سره او زموږ په هغه دا وې سره چې د بریا په مخه جنگیګو تیر وخت سره دی اړیکه پرې کړه لیلا ذهن کې د باید یوازې د مور غچا اخیستل وي ولې ژاړې لیلا د خور په اړه مې فکر کوم باران کومندانه سر تیرې ژاړې جلی مه ژاړه زړه سوان دی نور نو اړتیا نشته چې د خور لپاره دې وژاړې د بلو قومندان ستا خور د بې وزره ماشومانو د ساتنې لیلې ته لیږلې ده ته څه وایې د بلوک د مخابرې له غږ څخه مو واورېدل دا خو ښه وشول خور به دې په مراسون کې آرامه وي لیلا اندېښنه مه کوه ځان دې مه ځوروه اسمین به په هغه لالیا کې څه کوي خور مې بې کسه پاته شوه په کلي کې ټول کسان د څېړنې لاندې نیول شوي انشاءالله چې د هغوی پال پیدا کوو شفق یاو زیاو موږ کوم ګټور معلومات لاسته نه دی راوړي پوه شوم له مراسې څخه مو مننه کوم دا څه معنی لري یو زیاو بس نه کوي چې زموږ ستونزه حل شي
کار سالی او جیاو تاسه را کو سما توګه نا ورزل کی یاو جیاو یاو جیاو ازمیر داوا ما کا ازمیر له پوهه تا غلط بیندل کا سان دیر شوی او مارلرون کی درې ته نه شوی دی پوشو ازمیر جوان دایو سی مارلرون کی دره کلی ته باندې دی پراته سیما دا هرز مون کا سان دی جلیلا هغه له پولیسه خال ته جن نه شوی زمون کا سان نشی کیده مرگ جوب لیده روا که دیشی آقوی تا نور کسان دیم رسل پار را غلی بی ازمیر یاوز ری سمو چه لواسی پورا بی حقا سر تا رسو خدای دیل تا سرم رسو کی گلده تا مارتی آواز مبلوک ستازو پا خدمت کده زما زده ورز مریانو دیگروم و گکانو تا ورزو مال لرون کی دره تا ورزو رازای مخکشای تاسې بیڼه مه کوئ پرېږدئ چې هغوی ټول را دننه شي کله چې هغوی ټول دلته را دننه شول نو دا ځای به په یوې ګولۍ ولې ټول یو ځای چاودنه کوي ډاکټره هو ازاده پوه شوې هلکه سمدلاسه به دا ځای ولې پوه شوم ډاکټره داسې چې د نو څه ته به تمه کېږې زه لاړ شه الله الله باران قمندانه هر څه تیار شول تیار شو سر دے رہی ہیں دست شکار قماندان سے دوی بیا کم گلتا ہو بور کبھی ہے جلیلہ دگی دڑانو کار معلوم دائی دز مریانو کار ہم معلوم دائی نور صدر تاوائیم جلیلہ سامد قماندان سے خواہوی با نور صدر کبھی کندل مائن رازی لانت یانو رازی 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 تاستا می او دیر خدام تیر کرده ده تاستی طول بلکم مچانو خونده پی حوصلو بجل شای دامی سو کرل چی دل تر اغلب چی وجل شوای وای دستی ما وای مامیشا دواړه به یو ځای ووژل شو که ته نوی راغلی نو زه به ستا راتلو ته څومره په تمه پاتې وای ته په رښتیا له ما سره دومره مینه لرې باری وان هو ډېره مینه لرم کاشکې مونږ یو له بل سره واده کړی وای مونږ به کور کورنۍ او ماشومان درلودلی بسم الله الرحمن الرحیم انشالله ده خیر خبر بوی زویا خدایا خدایا ته څه غواړې ګورا زما خبر ته غوګونی سخوري زما په لور غوسه شوې ودل تر اغلی خو باریوان غولې دلی دا زکه هغه دې کار ته مخه کړي باریوان کومه بل چاره پیدا نه کړه ځانې د هغه په غېګه کې واچو زدل ته ژوند کوم دا چې نور څه کیږي څه نه کیږي د دې په تمه خپل ژوند تیروم بخنه غواړم دا دې هیر کړی ول اخه دې وکړل ازنه په مخه دې ښه څه دې راته ویلي څه چې پکې لیکل شوي په هغې پوهېږم ومې لوسته دودو خورې دودو څه وشول دودو خورې خورې خیر دې غږ دې وباسه خیر دې دودو خورې خ
خیر دی مرسته وکړئ دا ښځه مړه کیږي مرسته وکړئ مرسته وکړئ څه شوي دي خورې هغه ښځه مړه کیږي داس کر مور مړه کیږي دو دو میرمنه مړه کیږي مرسته وکړئ هغه بېچاره کیږي هله لیلا اسمین پراته له تاسو خبر هیڅوک نه لري د خپل خورې اواز یې نشي پرېښودای اسمی خوری لگا نورا هم بیڑا ہو گئے باران قماندانا ټول ځایونه مې ولټول زیلان سرتیری په هیڅ ځای کې نشته تاسې څه وایئ لعنتیانو ها دا څه وایئ تاسې څنګه څارونکي یاسئ لعنتیانو یو کس له کوم څخه وځي او تاسې نه پرې خبرېږئ ها دا څنګه کار دی څنګه ځئ ځئ څه خبره ده سرتیریه لیلا تښتېدلې ده هغه ډاره نه سرتیری نشي کېدلی نور څو ځله درته وایم ته بې ځایه هڅه کوې د خپل خولی دو لپاره کلی ته تللې ده زه د لیلا پیدا کولو ته ځمه ګیره ته له کوم څخه ساتنه وکړه سمه ده ته ښه پوهېږې هغه کلیواله جلۍ هم ډېره مهمه شوې ده داسې مه وایه سرتیرې لیلا خو یو ښکلې جلۍ ده دوام ورکا کونک اسمین می لحقوی نراوستا لمونگ سره ده یوز یو دو دو ترور ناروغه ده ده سرطان ناروغه لری او لمونگ نپتا ستلی و خودو گو تو پشماری ورزی پاتی دی یوز یو دو دو ترور ملکیگی خماندان سر خانو دا خبره ده بده مانا چه ده حقی یوازینه هیله دو زوی سره ای لیدل دی هم دا سده قماندان صاحب نو دی حالات کی زموږ دنده دا ده چې په هر ډول وي د هغې زوی پیدا کړو او زر تر زره یې خپلې مور ته ورسوو دو دو ترور ته ووایه چې موږ هغې ته خپل زوی راولو کنه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ګرانو پیرودونکو اوس په کابل هرات مزار شریف کندهار او جلال آباد ښارونو کې تاسو د ایچ ڈی پلس رسیور په درلودلو سره د عادي انتن له لارې د پیسو چینلونه لیدلی شئ په مهربانۍ سره د عادي انتن لپاره د بام په سر سم موقعیت انتخاب تر څو د خپلې خوښې چینلونه ننداره کړئ شفا د لوړو زده کړو مؤسسه د زده کړیز معیاري نصاب تجربه لرونکو او مسلکي استادانو په عصري وسایلو سنبال تدریسي روغتون تطبیقاتو سنبال لابراتوارونو مسلکي او پیاوړي کوونکو کورسونو د ښځینه محصلینو لپاره جلا ودانۍ او وړیا ترانسپورټ په درلودلو سره د روان تحصیلي کال لپاره محصلین مني د معالجوي طب پوهنځی 25,000 افغانۍ د سوماتولوژي پوهنځی 12,000 افغانۍ د عالي فارمسي پوهنځی 12,000 افغانۍ د حقوقو او سیاسي علومو پوهنځی 8,000 افغانۍ شفا د لوړو زده کړو مؤسسه ستاسو روښانه راتلونکی ننګرهار سیزن وطني شاد د هیواد په کچه پیژندل شوی شاد د نړیوال سرټیفیکیټ په درلودلو سره ویاړي چې خپلو هیوادوالو ته 100% خالص او طبیعي شات په بیلابیلو پکیجونو کې وړاندې کړي تاسو کولی شئ ننګرهار او سیزن شات د هیواد له سترو پروړاندیو څخه ترلاسه کړئ که غواړئ همیشه صحتمند اوسئ له ننګرهار او سیزن شاتو څخه ګټه واخلئ وای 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 مرشو مزیا سیزن وطني شات زوی زما دوا پیدا شو انا ودرګه چونه ولېګي د اخستلو پر مهال د ننګرهار او سیزن نوم او نخې ته پام وکړئ د حقایقو په لټه و
ولی زنی موضوعات پټ ساتل کیږي. دروغ او رښتیا معلومول پیچلی لري. څوک له قانون زورور دی؟ موږ یې په لټه کې یو. رښتیا څه دي؟ جمعه د شپې او ډېرې دقیقې. زما خبرې ته ښه غوږونی سه کوردی جلی د خدای په مرستې سره به له دې ځای ژغورل کیږو. هر ډول چې وي، هر څه چې وشي، له دې ځای څخه ژغورل کیږو. وروسته له دې ځای څخه راسان د نکاح تړلو سالون ته ځو، یو بل سره نکاح تړو. مور به دې څنګه شي مامېشه که چېرته هغه دا ځل بیا ونه مني؟ دا ځل یې مني، هغه مجبوره ده چې ویې مني. ناګرانې، که ټوله نړۍ یوې خواته شي بیا هم زه تا نه پرېږدم. ګوره دلته لیکم، مور مې څه کوې که ټولې پرښتې هم راشي؟ تا له ما نه شي اخیستی کوردی جلی، زه تا نه پرېږدم. مامېشه، داسې بې ځایه هم خوشي چې ډېر خیالونه مه ګوره مامېشه، لږ رښتینی اوسه. ګوره، ستا مخې ته یوه لویه شپه پرته ده، د هغې په اړه فکر وکړه. نه نه دی دن راتلونکي سبا په اړه فکر مه کوه. که مامېشه همداسې نه ده مامېشه، که هر څه وکړې بیا هم زه تا نه پرېږدم. کم عقله مامېشه، کم عقله مامېشه، ته په رښتیا سره کم عقل یې لعنت دی، ته ډېر کم عقل یې. ودارګای دا ځای ډاډمن نه دی جلیلا. دې درې ته کومه بله لاره نشته. د دې دوه ورو شاته باید ځان ورسوو، له بلې خوا نشو تللی. دوی ته اړ یو چې بیرته وګرځو، خو دا کار زموږ وخت ضایع کوي. غارو ته تر ټولو نږدې لاره همدا ده. مواجل زموږ تر سر پورې رسېدلی یا هم زموږ تر پښو پورې را رسېدلی. د غره سر ته یو کس ولېږه جلیله، شاهین دې هم لاړ شي. امر مو په ځای کېږي قومندان صاحب. عمره، شاهینه، د غره سر ته لاړ شئ او شاوخوا څارنې لاندې ونیسئ. امر مو په ځای کېږي قومندان صاحب. پام کوئ سر کوئ لعنتیانو، تاسو ولې په تمه کېږئ؟ غرب سر کې یو ځو نه نوځو، په احتیاط سره درې ته نه نوځو. کوي زر کوي، وخت مزای کوي. ودارې گئی جلیلا، په دومره اسانۍ نشي کېدلی. یو سپینځه څه نه ښکاري. قومندان شکي شوی د شاهینه. بې ځایه نه دی شکي شوی. Rai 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 rai
له تاسو ښه نه جلا کېږم. یو سپینځه څه نه ښکاري؟ ته خو یې څه هم نه ښکاري. یو یو نه نه ښکاري افسره. راځئ چې ځو جلیله. دا څه کوې لیلا لورې؟ لیلا بخیر راغلې لورې، دا ته څه کوې؟ آسمین باید د بې وطلو ماشومانې لیلې ته لاړه نه شي کاکا، هغه به بېرته راولې او د سړي غوندې به ترېنه ساتنه کوئ، که نه نو هېڅ زړه نه سوځوم. ښکاره ښکاره ده، امر دې په دواړو سترګو په ځای کېږي. لیلا دا ته څه کوې لورې؟ هسې نه مونږ خو داسې نیت نه درلود. نه نه نه، خدایا خزه شیرا شال مترا نو نس مترا هغه یې ځای خالی نه پریدی افسره، که زما په زړه وای دانه نه په دوزخ بدلوه. پنځه مترا زه هغه ځای ولم، توکل په خدای افسره. بسم الله ختم شو افسره. هلته یو ترهګرو هغه مو ختم کړ قمندان صاحب. آفرین دی وی پر تاسو باندې، آفرین دی وی. مایندې جلیلا هغوی ماینونه خښ کړي. له څومره ښه مهارت څخه کار اخیسته. موږ ټولو ته هغوی یو ځای قبر ایستی و. ها هغه ترهګر نه خان ویشتونکی و جلیله، په یوې ګولۍ سره یې دا ځای په دوزخ بدلاوه. وای وای، هغوی هر ځای کې ډېر ښه پلان عملي کړی. دا چې هغوی زموږ مړه کېدل غواړي، نو دې حالات کې مونږ هم مړ کیږو جلیلا. لکه چې غربه خویده. بسم الله بسم الله. ګرانه دا د څه شي غږو؟ غر وخویده یا زلزله وشوه؟ دا چې څه شوي دي مامېچه، صبر کوه چې زه درته وایم. هغه ستا ملګري نه ول، هغه ملګري دی چې ستا لپاره دلته راتلل. باف هغوی ختم شول، هغه مهارت چې ما له هغه څخه ګټه واخیسته هغوی قرباني کړل. هغوی وشرمېدل، والله چې هغوی وشرمېدل. ستا د ژغورل لپاره نور نو هېڅوک نه دي پاتې مامېچه. قمندان صاحب، شاهینا، آسانا، تاسو شهیدان شوی، اورهانا، عمرا، زه به ولې یوازې پرېښودم،
چې ستاسو په قسمت شهادت و نو زه موالې پرېښودم زه هم باید تاسو سره شهید شوی وای لعنتی ما خو ته ډېر زړهور ګڼلې د چا د واوې مونږ پسې وې بې ځایه وچاودېده ژوندی اوسې زمریا خدای دې تا هېواد ته ژوندی لري ژوندی اوسې قمندان صاحب لاس ورځې رخصتۍ دې حق شوه ده ته رخصت مه ورکوې قمندان صاحب که د هېواد ته لاړ شي نو موږ به څوک وژغوري مه ډارېږه زمریا مه ډارېږه امر مو پر ځای کېږي هغوی فکر کوي چې موږ مړه شوي یو مخکې شې مړه شو اتلانو دا چې موږ پا دیمده شو زانونو تومره زور درو بلا ورکیا با حقوی تاو خیو بیرتر اگرزو مکسره پاتشه شفا دل وړو زکړو مؤسسه د زکړیز معیاري نصاب تجربه لرونکو او مسلکي استادانو په عصري وسایلو سمبال تدریسي روغتون تطبیقاتو سمبال لابراتوارونو مسلکي او پیاوړي کوونکو کورسونو د ښځینه محصلینو لپاره جلا ودانۍ او وړیا ترانسپورټ په درلودلو سره د روان تحصیلي کال لپاره محصلین مني د مالجوي طب پوهنځی 25,000 افغانۍ د سوماتولوژي پوهنځی 12,000 افغانۍ د عالي فارمسي پوهنځی 12,000 افغانۍ د حقوقو او سیاسي علومو پوهنځی تزر افغانی شفا دلور سکرو مؤسسه ستاسو روخانه راتلونکی د تسل زرمتی د پردو شرکت لنو طرحو او پزړه پوری رنگونو سره د نړۍ په کچه پیژندل شوو کمپنیو څخه تر ټولو نوی او ستاسو په خوخه پردې ارزه کوي لوکس دوشکی له عالی کیفیت سره پزړه پوری او مختلفو رنگونو کې عربي مجلس پزړه پوری ډیزاینونو او خایسته رنگونو کې او همدارنګه تر ټولو نوی موډل سرتختې له نوی ډیزاینونو سره چې د لیسې یمنا د کارتینو دریم سړک تسل ټاور ته انتقال کړي ستاسو په خدمت کې دی خکلا او لوړ کیفیت سره یو ځای که غواړی کورونا ناروغۍ ته ماتې ورکړئ نو خپل لاسونه د ورځې څو ځلې په صابون تر 20 ثانیو پورې پاک ومینځئ دا پیغام تاسو ته د شمشاد تلویزیون لخوا وړاندې شو پدې کار کولو سره دې ډارې دل سمانه لري له سازمان څخه د تختې د لو سزا څه د پدې پوهېږي لیلا ها وژل دي ما کوم بد نیت نه درلوده مامي خپل اخو غلی شه داسې ما ژړه لیلا زه ساده خوالي لپاره وایم ګوره دا کار دې د سازمان له اصولو سره برابر نه دی که ته د سازمان له اصولو څخه سرغړونه وکړې حتی زه بیا تا نشم ژغورلی په خپلو ادارتو کې دې دا خبرې کړې په دې خو پوهېږې بل ځل به داسې کار نه کوي لیلا خورې ته څومره شاله ښځه یې زه دې نه یمه پرېښي زه تا نشمه پرېښودلی خورې نشمه پرېښودلی زما له مامې څخه زما د زړه سر څخه کوم خبر نشته هاوار نه نشته خورې او زما له لور نه هم کوم خبر نشته یعنی چې ته یې هم خبره کړې یې قومندان راته وویل مامېش د باریوان لپاره د هغه خاینانو منځ ته ورغلی دی پوه شوې
ای یعنی چه؟ هغوی یو له بل سره ډېره مینه لري. هو موږ پوه نه شو خورې، موږ پوه نه شو. هو همداسې ده. زما بې فکره سره، زما کمخه سره که ستا لور مې خپل زوی ته کړې وای، اوس به مې ممېش هم څنګ کې وای هوار. د هغوی تر منځ مې بېلتون رامنځته کړ. ومې ویل کور ته جلۍ نه کوم. هغه وخت به په ما څه شوي وو؟ توبه مې دې وي، توبه مې دې وي خدایا. د خدای په مرستې سره یو ځل هغوی وژغورل شي. په خپلو لاسو سره د هغوی واده سرته رسوو. ها یو ځل هغوی خوشي شي، بیا به ټوله دنیا وګوري چې زه د هغوی واده څنګه لمانځمه. پوره تاریخ ورځ یو شپې واده لمانځمه. هو خو بازه نه کوي چې هغوی خوشي شي، وژغورل شي. بس دی، نور نه مه ژاړم. همېشه څنګه ونه ژاړم؟ کور دی چلی څنګه ونه ژاړم؟ هغوی ټول په ځوانۍ کې په کم عمر کې د خاورې لاندې شول. د هغوی د میندې او پلارونو په زړونو کې به څومره اور بل شوی وي. زه یوازې خپلو ملګرو پسې نه ژاړم باریوان، زه د جګړې ته ژاړم. زه تا ته او ځان ته ژاړم باریوان. زه ستا او خپلې پاتې کېدونکې مینې ته ژاړم، هغې مینې ته ژاړم چې له لاسه یې ورکوم. مه ژاړم همېشه، موږ خپلې هغې مینې ته رسېږو. زه تا سره ژمنه کوم. ته څه کوې باریوان؟ توس وګورا. وای دا څه دی باریوان؟ زه په دې ښه پوهېدم چې یو ورځ به مې دلته راولي. دا مې دلته پټه کړې وه. دا چې تا سره دا تومانچه وه، نو ولې دې دومره صبر وکړ؟ له دې ځایه به تل ګوښه ونه کړې. ممېشه، ما صبر وکړ چې عسکر به دلته راشي، خو هغوی ونه توانېدل. ځواب راکړه سړیا، خبرې وکړه ګونګیا. پاسکار څه وشول وایا؟ پاسکار څه وشول؟ دې ته ځواب ورکړه. ځواب راکړه. ځواب ورکړه، کنه نو هغوی به شکی شي. سرتیریا، د عسکرو ډله ووژل شوه. ټول مو دوزخ ته ولېږه. عسکر عسکر وژل شوي دي. ها هغه هوښیار او قهرمان قمندان چې و هغه آخر وژل شو. سبا ده، سما ده. خو تاسو له ما څخه دا خبره څنګه پټه کړه؟ تاسو تل له ما څخه پټ کارونه کوئ. بندیانو تختیدل، بندیانو تختیدل. منډه کوي. زرکوه زرکوه. تاسو پرې ولې داسې نه کوئ؟ هغوی خو ستاسو له مخې نه تېر شول. هغوی له دې وټان څخه نه ویشتل کېږي. روژده تاسو ولې هغوی پسې نه ورځئ؟ ولې داسې ولاړ یئ؟ په دې مایو به ښځه هغوی پسې ورشم. زه یې به ښکشئ هغوی پسې ورشئ. اما که دې هغوی پسې د تلو شي، مانشته روژ ده. ستاسو دا کار خیانت کول دي. وای اګیره، باران ته خبر ورکړه زرکوه. باران سرتیریا، اورم اګیره. هغه عسکر او باریوان دواړه سره وتښتېدل. روژده هم هغوی پسې ورغله. سرتیریا، هغوی تښتېدلی. ما مې تښتېدلی.